سلامونه د سپورمه رادیو درنو اوریدونکو وخت درې بجې سوې د دې ساعت مهمو خبرونو ته شرغلاست. د ازبکستان د ولسمشر ځانګړي استازي اسمت الله ایرګاشوف د ملګرو ملتونو د نشه یي توکو او جرمونو پر وړاندې د مبارزې دفتر سیمه ییز استازي سره د افغانستان، مرکزی آسیا، ایران او پاکستان په اړه خبرې کړې دي. د ازبکستان بهرنیو چارو وزارت په یوې خبرپاڼه کې ویلي په غونډه کې د منځنۍ آسیا له اړوندو ادارو سره د ناقانونه نشه یي توکو د استعمال او سوداګرۍ د کمولو، د منظمه جرمونو پر وړاندې د مبارزې او د فساد او ترهګرۍ د مخنیوي په برخه کې د همکاري بیا پیل په اړه هم خبرې سوې دي. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي له ریموټ سینسینګ ټکنالوژۍ څخه په ګټې اخیستو او د سپوږمکیزو انځورونو د تحلیل پر بنسټ د هیواد په کچه په 1403 کال کې د غنمو تر کښت لاندې سیمې تثبیت کړې چې له مخې یې په ټول هیواد کې شاوخوا 4.3 میلیونه میټریک ټونه غنم تولید سوي. دا ارقام د تیر کال په پرتله 10% زیاتوالی ښیي. د دې اټکل له مخې په یاد کال کې د غنمو تر کښت لاندې ټوله ساحه 2.2 میلیونه هکټاره ګڼل سوي چې له جملې یې 1.8 میلیونه هکټاره اوبیزه او 1.6 هکټاره یې للمي ده. د بریکس په نامه د برازیل، روسیې، هند، چین او سویلي افریقا ټولنې سرمشري زنن د روسیې د تاتارستان جمهوریت په مرکز کازان کې پیلېږي چې دوه ورځې به دوام وکړي. روسیې رسنۍ وایي ولسمشر ولادیمیر پوتین په دې غونډه کې پر خپله هغه ادعا ټینګار وکړ چې وایي دا ټولنه د لویدیځ پر وړاندې د نړیوال واک یو داسې انډول دی چې ورځ تر بلې لویدونکی دی. بریکس ټولنه په 2006 کال کې څلورو هیوادونو برازیل، روسیه، هند او چین را منځته کړ چې وروسته په 2010 کال کې سویلي افریقا هم ورسره یو ځای سوه. دغه ټولنه په دې نیت جوړه سوه چې د نړۍ د لویو مخ پر ودې هیوادونو سیاسي او اقتصادي ځواک سره یو ځای سي چې په نړیوال اقتصاد او سیاست کې د لویدیز د بډایو هیوادونو رول او نفوذ چیلنج کړي. رویټرز خبری آژانس خبر ورکړی چې یو 15 کلن ځوان د واشنگټن ډی سي اړوند کینګ ښار کې پر عامو خلکو ډزې کړي چې 15 تنه یې وژلي او یوه انجیلیا یې ټپي کړې ده. په وژل سوو کې درې ماشومان او دوه لویان دي. 15 کلن بریدګر پولیسو نیولی خو د هغه نوم تر اوسه نه دی رسنی سوی. د کینګ ښار پولیس د دې ډزو د انګیزې په اړه پلټنې کوي. امریکا کې د وسلو ساتل او وسلوال برید اوس عادي خبره ده او د نړۍ تر ولو په وسلو سنبال نفوس د امریکا دی. دا و د دې سات مهم خبرونه تر بیا شو وخت.